اختر هغه خوشحالي دی چې الله سبحانه وتعالی په مسلمانانو باندې راولي، او دوه اختر دي د مسلمانانو، یو ته ویل کېږي عید الفطر چې موږ ته وړوکی اختر وایو، او دویم دی عید الاضحا چې موږ ته لوی اختر وایو. دا دوه اخترونه الله سبحانه وتعالی په دې شریعت کې مقرر کړي دي مسلمانانو دپاره، او د هغوی دپاره د خوشحالۍ ورځې دي. اولنی اختر کې خوشحالي په دې ده چې یو میاشت روجی ونیوی شوې، نو مسلمانان خوشحاله دي چې دا میاشت روغه تیره شوه او الله موږ له دومره اوچت نعمت راکړو. نو دویمه بیا خوشحالي دا ده چې حاجیانو حج وکړو، قربانیان یې وکړي، شیطان یې وویشتو، جمرات یې وویشتو، طوافونه یې وکړو، صفا مروه یې وکړه. په دغه خوشحالۍ کې بیا دغه اختر دی. دا اختر چې دی، هر اختر چې که هغه وړوکی اختر دی که هغه لوی اختر دی، خو د هغې یو مونځ دی چې موږ ته د اختر مونځ وایو. د دې اختر د مانځه ځان له احکام دي، او ما تفصیلا د بلوغ المرام په درس کې بیان کړي دي، او د صحیح بخاري شرحه چې موږ کوله تیر شوي کال رمضان په میاشت کې، نو ما هغه صحیح بخاري په دروسو کې د اختر مسایل تفصیلا بیان کړي دي، او دغه شان د عمدة الاحکام په شرحه کې او عامو دروسو کې موږ ځای په ځای بیان کړي دي. اولنی مسئله دایر ساتی دا اختر پا مسائلو کی او آداب. اولنی ادب داری تکبیر ویل، دا تکبیر شروع کی گی کلا چی کلا نور دوب شو او اعلانو شو چی سبا اختر دی، با دیزن تکبیر شروع شو او دا اختر دا منزه پوری نور دوب شو چی سبا اختر دا اعلانو شو، بس تا تکبیر شروع که خدا کم وقت پوری بدا تکبیر وی دا اختر دا منزه پوری با تکبیر وی. دا اولنی ادب دی دا اختر پا آدابو کی. اولنی مسئله ده او ده تکبیر بسنگوی الله اکبر الله اکبر الله اکبر و کبیرا، یو ده طریقه ثابته ده. جمع الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر ولله الحمد، یا الله اکبر الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد. ده تکبیر بولی ده فدی بندی الله حكم كره، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداك ولعلكم تشكرون. الله ويتي كانت شمار بوركي دروجو بخير خريت سري بوركي نبيل لوي بيان كيد الله لك سنگ جتا استخوري ده نچ كلا نور دوب شو او مك تب توري گيد جب سبا اختر دي اس بل لوي بيان ده الله چر لوي دي اغزاد چ مگل دي نعمت توفيق راكو او دي طاقت مگل راكو دا لوی به بیانې لوی به په دې طریقې سره بیانې تکبیر به ویل، او دا تکبیر په زور ویل، په لارو کوڅو کې ویل، په جوماتونو کې، په بازارونو کې، په عیدګاه کې، اختر منزله چې ځي په لاره باندې دې ویل، دا سنت طریقه ده. او سبحان الله دا سنت زموږ نه غیب شوي دي، بلکې نن سبا او خصوصا پښتانه خود دي نه په دې باندې خفه کېږي نه، دا حقیقت دی. اکثر پښتانه خو دینه لا خبرو نه چې تکبیر ویلې، لا عرب خلی دوی په عمل کې دوی تیسنه سره خبرې چې او که په دې سنت تی عمل کو او په لار روان او تکبیر دی وی الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر ولله الحمد، نو کیدیش دا خلق کوی چې لیونی دی او کیدیش خلق دی منم کیږي نه تسکی. ها دا اختر په شپه باندې په بازارونو کې ګرځه دمتوب عام رواني سندری لګیدلی دي الکان او جنکی ګډ وډ ایو بلکی ورننوت دی خلق حدیثو کې اعتراض نه کوي. خو کتا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه را ژوندې کړه، او دا تکبیر دی وی په لار کې، دا تکبیر دی وی په جمعات کې، دا تکبیر دی په زور سره وی په ایتګا کې، نو ټول به سرونه راوچت کی یو ته وګوري بل ته یی د سکی سره وګوري. نو دا هغه سنت دی چې دا ورکشي وی دی در ژوندې کې را ژوندې کوي، الله بدل دی اجر درکې عام کې دا تکبیر چې کله نور دوب شو د اخرنی ورځ نو بس تکبیر شروع شو د اختر د منځ پوري او مستحب کری کدر چې په زور به وي په لارو کې په کوسو کې په کور کې په بازار کې په عیدګاه کې په جمعات کې. دا اولنی مسله شو د اختر په مسایلو. دو مسله د اختر په ورځ سنت تری کدر چې انسان غسل وکړي او د اختر د منځ د پاره ځان صفا کړي او چې کمی خیسته جامی دی د سره هغه واچي او خوشبو استعمال کړي او د الله سبحانه وتعالی د نعمتونو راښکاره کول په ځان باندې د الله خوخه ده. لکه بعض کسان پیروي سبا کوو څه ضرورت ته جامو ته او طاقت یې کیږي، نو نوی لباس اچول په اختر کې او خیسته لباس اچول صفا لباس اچول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده. او ان الله يحب ان يرى اثر نعمته على عبده، حدیث کې راځي د الله د خوخه ده چې کوم نعمت بندله ورکی چې دغه اثرات بیا په دې بنده باندې ویني. د الله د خوخه د الله د خوخه ده چې په تمه دغه نعمتونه ویني، د نعمتونه خوندي کوه ما او غوټه ولا مور کوه. ځکه حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسماء بنت ابي بكر رضی الله عنها ته دا خبره کړې وه
ویسما غوٹی مور کو گن اللہ میں غوٹی ورکی یعنی دا مال لگو دا اللہ پر لارکی او چی کم تستا زورت تی پزان خرچ کوا غوٹی ولی مور کوا نو دا اختر پورز خصوصا دا اختر دا منزد پار غسل کول خیست کپڑی چول خوشبو لگول دا سنت طریقہ دا دریم مسئلہ کل چی عیدگاہ توزی دا کور نوزی عیدگاہ روانی دا منزد پار دا اختر دا منزد پار او عید الفطر دا پارا دا مسئلی گورا دا عید الفطر من بیانا نو یوسو کجوری خوراک دا منزن مخ کی دا مستحب طریقه دا او مستحب داری چی دا تاق عددی یو دری پینزا پا دی طریقه سره ولی دا کجوری ولی خوری پا دی چی اعلانی کو چی گورا زمان روجه ندا اما نور کرو خو سهر منزن بعد روجش چی سنگ سهر بانگوی تسا روجش و اوست سنه خوری اوست گورا دا اختر منستاو کو اوست روانی دو والی اختر منزله سهر مونږ دی کو سختر منزل روانې دواله نو کجیر دی خوړې اعلان دی کو چې زما ګوره بوزه ده زما روجه نه ده نو دا طریقه د سنت طریقه ده سلورم ادب دا دی مسله چې بیا کله ته عیدګاه ته روانې نو په لاره به په زوره د تکبیر وې تکبیر مسله مخکې تیره شو پنځمه مسله دا ده د اختر په مسلو کې چې ځي به په یو لار او راځي به په بله لار په دې کې څه حکمت ته چې ځي به په یو لار او راځي به په بله لار حکمت وی داده بعض علماء دا ذکر کرده چه لازمه که گوایی ورکی ده انسان ده پاره چه کرده عبادتو تو کلی چه ده پا دیو لار لار شو پا دی بل رای شی دوان لازمه که با گوایی ورکی دوان لاری با گوایی ورکی دوان لاری با گوایی ورکی بعض علماء دا حکمت ذکر کرده وی اختر ده چه دیر خلق وی نراوی نی اختر ده چه دیر خلق وی نراوی نی اوس په دې لار باندې لاړ نو چې څومره مسلمانان په دې لار دی هغه ورېدو بیا په دې لار لاړ چې څومره مسلمانان په دې لار دی هغه ورېدو نو د ډیرو مسلمانانو سره چې پکې ملاقات کیږي دا ښه ده او دا حکمت دی په دې کې بل مسله د اختر په مسلو کې هغه ده چې د اختر مونځ به د په عیدګاه کې کېده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ها جمعات کې د عذر د لاسه کول څه خبره نه ده خو نور عامه طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه داوه چې د اختر مونځ به دا به په مصلی کې کو په عیدګاه کې به کو په جمعات کې به د اختر مونږ نه کو نو په کار د دې مولیانو صاحبانو له زموږ په دې ملکونو کې چې په دې صورت باندې عمل وکړي ولې چې د اختر مونږ دا په عیدګاه کې کول په کولا بزمګه کې کول دا مستحب طریقه ده او بارانی یخنی واوري بل څه مسلې او دا کېدای شي جمعات کې به څه خبره نه هو مو مسله د اختر په مسلو کې هغه ده چې صورت طریقه ده چې عیدګاه ته د زنانم لاړ شي ماشومانن دی لاړ شي ټول دی لاړ شي تر دې چې هغه زنانه به مزي چې به وبنې هیزي د هیز بیماری پی کنه اب مزي او هغه زنانه چې هغه او هغه جنکی چې هغه نیوی نیوی پیغلی شیوی هغه به مزي ټول به مزي په صحیح مسلم کې دا حدیث ته کنه د ام عطیه رضی الله عنها و چې امرنا النبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته امر کړی ان نخرج فی العیدین العواتق وذوات الخدور وامر الحيض ان يعتزلن مصلى المسلمين پیغمبر صلی الله علیه وسلم منت امر کړو چې تاسو دې اختر دې منزله د اختر دې منزله زنانه بوزي ټول بوزي تر دې چې دغه پیغلی جنکی وذوات الخدور چې هغه پرده شي نوی نوی او دغه شان حیز ولا زنانه دې مزي ها او دومره دا چې حیز ولا زنانه به د ایتګانه لري ناشتي د مسلمانانو د ایتګانه به حیز ولا زنانه د لري ناشتي نو دا اهم مسله ده چې د زنانه او تل ایتګات د سنت طریقه ده صرف دومره دا چې حیز ولا بزان لري ساتي د مسلمانانه په دې کې پختو مختو راي ډول چې د زمنګ پختو او زم په ملک کې نه کیږي او مذهب کې او زمون خلک بشوي دا ټول خبرې دي چې دا د قران او د حدیث په مخ کې نه چیرېږي چرته چا دا ونوي چې دا زنانه چې دي د کالجونو ته رواني دوی به څه کېږي او دا زنانه چې دي بازارونو کې ګرځي په بد حال او دا زنانه چې د پلانیزي ته ځي او پلانیزي ته ځي دوی به څه کېږي نه نه خو چې که چېرته ته دا ووایې چې عیدګاه ته د زنانه راتلل جایز دي او دا سنت طریقه ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې باندې امر کړی نو دته بیا پښتو رایاد شي او دته بیا غیرت رایاد شي او دته بیا فتنه را دي شیر نن سبا حالات د سیدی او فتنی دغه فتنه و جوړه شو او دا جنکی جزی دي سبقونو ته دي سکول ته او د چکال جلو ته رواني دي یونیورسيټانو ته رواني دي او په بازارونو کې ګرځي په بد حال او په لارو کوسو کې ګرځي او په دې پروګرامونو کې او په دې خادیانو کې چې نه ګډي ګره ګډي په دې کې فتنه نشتی دلته غیرت نه راځي غیرت صرف هغه ځکه ته راځي چې کله د قران او د حدیث منسله بیان شو چې کله د قران او د حدیث
بیان شو نو ته غیرت رایت شو ته پختو رایت شو دا غیرت دا پختو دا خپل جیب کی غیرت د ځان سره کېده په جیب کې موږ مسله د شریعت بیانو که د چا خوښه ډېره ښه ده چې نه یې خوښه الله دې خوشحاله کړي موږ رسو خو مسله د شریعت هغه دسې ده چې زنانه د تلی شي عیدګاه ته بلکې د دوی تله دا مستحب دي د هغې لپاره به شرطونه دي شرطونه خو لازم دي شرط څه دی چې ډول او سینګار به نه کوي فتنې به تینه جوړېږي خوشبویانې به نه لګوي د پردې خیال به ساتي دا قسم شرطونه خو پکې عام ده خو شتي ده خو هر وخت دي نو بیا زنانه تلی شي بلکې مستحب دي اتمه مسله د اختر د منزل طریقه عیدګاه ته چې کله ورسېدي نو مونځ به نه کوي عیدګاه ته چې ورسېدي د اختر د منزل نه مخکې مونځ نشتي الا که ته جومات کې د اختر مونځ چې په جومات کې کېږي نو بیا چې ته ور نه روځي نو تحیت المسجد به وکړه دوه رکعته نور په عیدګاه کې که مونځ کېږي نو هلته بیا د موز د اختر د منزل مخ کې قطع نشتی خد منزل سه طریقه دو رکعت دا کوم ټول ته معلومه دا من ټول د پټل چې د اختر موز هغه دو رکعت دی خو دو رکعت په سه طریقه دی هغه په دې طریقه سره دی اولنی رکعت کې و تکبیرونه او دویم رکعت کې پنځه تکبیرونه په دې اولنی کې دا و تکبیرونه د دې تکبیر تحریمین علاوه او په دې دویم کې پنځه تکبیرونه دا هغه تکبیر نه علاوه کم چې ته وکړو د دې سجدې نه راپاسېدي ودرېدې دویم رکعت ته د هغې نه علاوه نو ته په منځ کې ودرېدې الله اکبر دا تکبیر تحریمه دی د دې نه علاوه به اووه تکبیرونه وکړي بیا چې کله ته دویم نه راپاسېدي د اولني رکعت نه راپاسې دویم ته الله اکبر د هغې نه بعد به پنځه تکبیرونه کوي هدي تكبيرونه بمنسك كتا هر قسم ذكر كي كوليش سبحان الله وي الحمد لله وي الله أكبر وي لا إله إلا الله عرض ذكر كوليش أو ده سنتي ده سري ده سنتي أو چه كلا منك سنت وي ومانا ده شوا كلا چانا ده باتي شو نو ده اختر منزي برابر ده وشو منزي خو سنت تري قد باتي شوا غورة تري قد باتي شوا نور منزي وشو أو ده هر تكبير سربا لا سجته الله اكبر صحیح خبر دادا چې لري تکبیرونه سره رفع الیدین د ثابت دي هر تکبیر سره رفع الیدین کې الله اکبر په دې طریقې سره سنت طریقې دا ده چې په اولنی رکعت کې به سبح اسم ربك الاعلى او په دویم کې هل اتاك حديث الغاشيه نعمان بن بشير رضي الله عنه حدیث دی صحیح مسلم کې چې كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في العيدين وفي الجمعة بسبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية پیغمبر صلى الله عليه وسلم با دا اختر پا منزونو کی او دا غشان دا جمع پا منزو کی دا دو سورتون ديروه نهم مسلا و نهم عدب دا اختر پا عدابو کی آغا داری چی کل دی منز ختم کنو خطبه توقعه دا دا خطبه او ریدا غور طریقه دا مسلې به تیز دکی هکه څوک وانه ورې ووته نو ګناه پیلشتي لسمه مسله اختر د منځنه بعد او د اختر په ورځ مبارکیانې ورکول یو بل له جایز دي بعض مولیانو دي کې لږه سختي کړې ده خو د هغوی مقصد بنیه د ملګري پوه شوي نه یو یا هغوی د خلکو په دې مقصد نه دي پوه نو حاصل د مسلې هغه دا دی یو خو دغه قربانیانې ده په دې عیدګاه کې چې یو بل له ورکوي دلته خطبه کېږي او دوی د یو بل نه تاویږي را تاویږي او اختر دې مبارک شه وروجي او شټ شه نو دا ناروا دي ځکه چې دلته خلک خطبې لپاره راغلي دي خطبې ته ناستي او تا خلک مشروب کړو په دې مبارکیانو باندې دویمه هغه جایز مبارکي ده چې هغه زموږ په عاداتو کې ده موږ ورته عبادت نه وایو هکه چېرته سړی ورته عبادت وایي نو بیا به په هغې دلیل پکاري خو دې ته خو موږ عبادت نه وایو په دې طریقه ده چې کله موږ د یو بل سره ملاو شو اختر دې مبارک شي دا یو دعا ده یعنی الله دې ستا په اختر کې برکت واچي هیڅ خبره نه صحابه کرام به یو بل ته تقبل الله منا ومنکم زمونږ نیک اعمال او ستاسو نیک اعمال دې الله قبول کړي دا ډېر ښکلي ده که سړی ووي او که دین راو سړی ده ووي اختر دې مبارک شه یا عید مبارک یا کل عام وانتم بخیر د عرب وي عید سعید وي هیڅ خبره نه ده تعادات او په دې کې داسې سختي په یو سړي باندې کول چې دا خو چې تا داسې خبره وکړه چې صحابه کرام په وخت کې نه وو دې باندې پیغمبر امر نه دی کړی نو دا عبادتو کې دننه نه راځي خوشحالي ده دوی یو بل مبارکیانې ورکړي الله دې ستا په دې اختر کې برکت واچي یعنې الله دې په کې خوشحالي ډېره کړي او الله دې تعالی خوشحالي درکړي صحیح ده دعا کوي یو بل ته پرې چې کوي او په دې ورځ چې کله دا مبارکي ورکوي د غاړې میلاول لاسونه میلاول دا ټول جایز دي
چې دا غاړي ملاول دی د قوم عادت دی عبادت دی تنوي او د هر قوم په دې طریقه کې او په دغه ورځ خصوصي خپل عادت دی څوک په یو طریقه باندې ملاویږي د اختر مبارکي ورکوي څوک په بله طریقه ملاویږي د اختر مبارکي ورکوي زموږ پښتانه وبل سره غاړي ملاوي د اختر مبارکي ورکوي دا جایز دی په دې کې څه حرج هغه نشتی بله مسله او اهم مسله دا ډیره اهم مسله ده چې په کورونو کې به موږ څنګه مونږ کوو او نن سبا دا حالات دي اکثر ملکونو کې پابندي لګېدلې ده د اختر په منځ باندې په عیدګاه کې پابندیانې دي په هغې باندې نو اوس په کورونو کې به دننه مسلمانان دا مونځ څنګه کوي دا سوال ډېر پیری زموږ نه شوی ده او دا مسله ډېره زموږ مخې ته راغلې ده چې مسلمانان به په څه طریقه باندې دا مونځ کوي په کور کې نو جواب په کور کې به په هغه طریقه کوي په کومه طریقه چې عیدګاه کې دا مونځ کېږي الا ده چې خطبه به پکې نه وي صرف به پکې خطبه نه وي نور به دا مونځ هغه قشان کېږي په اولنی رکعت کې اووه تکبیرونه په دویم کې پنځه هغه شان شرطونه پکې ویل مستحب دي ثابت دي ده انس بن مالک رضی الله عنه مشهور روایت دی چې کله به د هغه نه د اختر مونځ لاړو امام به د اختر مونځ وکړو نو ی جمع اهله خپل کور والا به راجمع کړو او خپل خادمان غلامان مریان هغه به راجمع کړو بیا کوم عبدالله بن ابي عتبه لدی غلام او هغه به ورمخکې کړو فیصلی بهم رکعتین هغه به دوه رکعته مونځ وکړو یکبر فیهما هغه تکبیرونه به پکې وي هغه اختر هغه مانځ کې چې ویلې کېږي هغه تکبیرونه به وي هغه خطبه به پکې نه کوله نو دا اسانه مسله ده ګرانه نه ده که څوک ته پوښتنه کوي چې څنګه به کوو د اختر مونځ په کور کې نو څنګه چې په عیدګاه کې کیا قشان به کوي جمع کوي ملګری دې را جمع شي یو کس ورمخ کې شو هغه دې دوه رکعته وکړي امامتي او هغه شان تکبیرونه دې به کوي څنګه چې په عیدګاه کې ویلې کېږي خطبه به پکې نه بس مونځ شو اخرنی مسله د اختر په مسایلو کې هغه ده ګناونه او هغه نافرمانیانی اغلتی نه فرمانی چې په اختر کې کی اگر که ګناونه غډیر خو باز هغه ناروا کارونه چې په اختر کې مونږ لیدلې دا غي تذکره دا اختر په دې سحر باندې وي دا اختر په شپه دا باز ولاړی شي شي ته ګیره خري وری لکه وځه خو اختر روان دي کنه ځان تیاروم خلو تجره جامد پرې خو دې ګیره تنه پرې خو دې روزه وینه دا خاصه عادتي من ګیره پرې خو دې مطلب دی چې الله په دومره نعمت کو دیر شو ورځي روجي ونیوي یو کم دیر شو ورځي روجي ونیوي وز دې دغه نعمتونو مقابله د الله په نافرمانی باندې کوي نو سهار وختي وختي یا د شپې هغه ګیره دې لري کوي چې د هغه په باره کې صریح اوامر راغلي د شریعت چې ګیره به پریدي سړی به ګیر نه یو وختم نه لري کوي ګیره به ژوندې ګیره به ګڼې نیو دا غټه ګناه کی د دې نه ځان لري ساتل پکاره اختر په ورځو کې دا غټه ګناه دیمه د خلک یو بل کر زیره زی د اختر مبارکیانو له نو اکثر دا دیو بل سره لا شونه ملاوي نو دا هغه زنانو سره په کله شونه ملاو کی چې هغه محارم کینی او زنانه هغه سره سره لا شونه ملاوي چې محارم کینی بلکې زموږ په ملک کې خدای اکثر چې زنانه عمر لک زیات یو خپلولم کوي او دا زماده زوی په شان او دا ضرور په شان چې یو زنانه سره ستاد نکاح کی د ستر پر پردی د زنانه دې سره بل څه نه ویلای کده هر څو کې کده خپکی یو کده خوشحالي او کده د پښتو معاشره ده او کده د انکو معاشره ده کار سوت ته هو شریعت ته ده وی چې پردی زنانه سره بل څه نه ویلای مشهور حدیث کې امام طبراني رحم الله راوړي لان يطعن في راس احدكم بمخيط من حديد خير له من ان يمس امرأة لا تحل له تاسو کې کده چا سر له د وسپری گزار شو کورکی نو د وسپری د گزار د دینه خدي چې دی راولګي د پردي زنانه سره لاس ولګي ګوري دا غینوله یقینوله د وسپری د گزار خدي نو دې خبره کې احتیاط کوي د ګنم د اختر په ورځو کې ډیره کی دریم اسراف او پزول خرچي په د ورځو کې ډیره کی د جوی پټاخی دي او د جی پروګرام د خپلوان را جمع شوی دي او پای کې غوخه وریږي او چې سوي دا غني متونه په کړي او بیا غره وایي ډرام ته کچرو ته گزار کی دې نه ځل لري ساتل پکار چې الله پتا به رحم کو کرم کو نعمت لري درکو اختر درکو چې دا نعمت په بدل کې دا کار کې دا فرمانی کې او د دې نعمتونو چې شکر ادا نه کې کنه او خیال ونه کې دا نعمتونه به د انسان نه غسته کی وره نو دې خیال کوي
سلورمه مسئله اکثر ملکونه که والا قوکی دا اختر پا دی ورزو که بیا دا جواریانی شروع شی خلق پا کورونو که رای شی کنه لاشه پلانی گیم بانی با پیسی ولو پلانی گیم بانی با پیسی ولو پلانی دا طول جواریانی دا حرام دی خصوصا دا والا زمان پا دی ملکونو که دا والا گرزی را گرزی دا لوبو دی زهینو تزی او پاگزی پیسی ورکل تر اختر اقا پیسی و تر جمع شیوی راشه دا لوبو بو که بدی که زمان دومر پیسی ورکم و دی با دومر ورکم و با دومر ورکم ای جواریان نزان لری ساته ای او خپلو بچو خیال کوی چا گوی سکه و سنکه پینزم دا گناه کار چی کی او دا دا پختانو ناشنا کار دی دزی کول هوای دزی کول دا لانه وی ریگی دا کم چه هوای دزی کی تالا چا دا اجازت تر کرده جتا پا خوشحالو که هوای دزی کول یعنی تا دا خپل خواهش دا پارا او دا زن دا خوشحالو دا پارا نور و مسلمانانو تا و انسانانو تا نقصان ورکه تا پا دی خوشحال استا زمیر دا منی شریعتم تا منکه انسانیتیم منکه زمیر دیم منکه زمیرم سڑی تاوی دا کار دیدن روانه دی براوالی گرز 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 وی چی لیوی اختر اعلانو شو اختر اعلانو شو نو پا دی طریقه سر تا خوشحالی که دیشی دی دلسا و دیر چی ویدی ستای دی گوری دلسا یو کور که ماتم جور شی نو تا خو اختر کهو او پا گو دی ماتم راوستو یو غریب بولگی مر شی معذور شی زن تا مسئله جوڑه که خپل اختر دیم ورس کور کو دا گوی اختر دیم ورس کور او یا که دغه نشی دا دزی کول دا گرزا او دا شور چیلی جو کرده او دیده لیسه خواه شا دا مسلمانان تنگی ولی دا گناه کار نرسه پا دست دا پخر کار نره چی ما کلاشن کوپ رواس وزر دزی کو ما زتما چه دا وزر دزی کو دا رسی جی پخر مسلمانان تنگوا مسلمانان تا تکلیف رسوا او پا دی فخر کوا زما تا اس تا گزارش ده پختنو مسلمانانو رونو قدرمنو تا سو خو خیار خلاکی خا عقل منیه دا هوایی دزی کول دا اختر پا شپا بندی او دا اختر پا ورزو کی دا دا عقل خواهون نمانی شریعت منگ دا هر اغا کار نمانه کلیو چی پایی که بلچه تازیت رسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی اغا حدیث بتا استیادی سو پیلی منگ بین کلی المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده مسلمان سوک تی چی دا اغا دا لاسنا او دا اغا دا جبنا بل مسلمان تا تکلیف نرسی بل مسلمان تا اذیت نمیلویگی دا صحیح مسلمان دی او دلته استاد دلاس تکلیف میلوش شپګه ما خبره به ذکر کو په دیوانه دا خبره ختم کو ځکه چې کومګه تر ګناونه شمارو دا ډیر دی خدا غو باز اهم ته ما اشاره وکړه ټول شپه ویخ کې نهسته او به منځونه پرې خو ده زه ډیر حیران شوم د اختر په ورځ به تاسو کتلی د اختر په دی منځ کې سمه غني او دا غي نمخ کې د اختر دی منځ نه مخ کې د سحر د مون شیله په دې کې مخه غني او به د مسبخین په منځ کې وسو کسان ورایي د مازیګر په منځ کې وسو کسان ولر چی جوه کسان ټول دي ولی ځکه چې شپې را جمع شي او خپلوان ناغلی او ملګری راغلی هنو په دې طریقې سره ته شکر ادا کې الله دې خوشحالي درکړه الله دې باندې رحم وکړه ته په دې طریقې سره داګه جواب ورکې نو ټول ته زما د نصیحت ته او د وصیت ته چې د اختر د ورځې د خوشحالي ورځې دی خپه کې وګرځي که حکومت ته اجازه ترکې که حکومت ته اجازه ترکې نو وګرځي لاړ شي ها او زغیبت مکوی پالتو مجلسونه مکوی د ټنګ ټکور مجلسونه مکوی د سندرو مجلسونه مکوی باز ولی یزو بالله دمان راولی گڑی او باز ډولکی او باجی او دښی نه راولی سی له خوشحالی ده خوشحالی ته دا جواب ورکې الله الله خوشحالی راوسته نو ته په بدل کې دا کې د الله نه یره پکارت او ځان لری ساتل پکارې ده هر هغه کار نه چې هغه د الله د غضب د الله د غضب سبب ګرځي او د الله د ناراضۍ سبب ګرځي د هر هغه کار نه ځان لري سات